أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. صدق الله العلي العظيم. ده آيات كريمة ده سورة قصص يوش بيتم نمبر آيات تي. فدې آیات کریمه کې الله تبارک وتعالى د پند او د حقیقت روښانه کولو یو خبره و ټولو انسانانو ته کوي، خصوصا د هغه کسانو رد کوي چې پیغمبر علیه السلام ته به داسې ویل چې موږ ځکه ایمان نه راوړو، که ایمان قبول کو بیا به موږ د خپله شاره وشړل سو، مالونه به راسه وګرځول سي، بې پیسو به سو، ستړي او ستومانه به سو، او د دنیا د خواږه ژوند څخه به بې برخې شو. الله عز وجل داسې فرمایي، وایي تاسو فکر وکړئ د انسان لپاره یو د څو شپو ژوند دی او یو دائمي ژوند دی. دا حقیقت دی، دا خبره عقل هم منلې ده، نقل هم منلې ده. دا یوازې چې انسان تر مرګ وروسته بیا ژوند لري، دا یوازې د قرآن فیصله نه ده، دا یوازې د نورو آسماني کتابو فیصله نه ده. دا سره د دې چې د یو لک څلیرویشت زرو انبیاو رسولان زیاتو کم پکښې د هغو ټولو شاهدي ده پر دې باندې چې تر مرګ وروسته ژوند شته. هغه حکما فلاسفه چې هغوی کافران تیر سوي دي، هغوی هر شی په عقل معلوم کړی دي، هغو هم داسې عقیده درلودلې ده، هغوی هم دا وایي چې موږ د ډیرو تحقیقاتو څخه وروسته په عقل باندې دا ثابته کړل چې تر مرګ وروسته ژوند شته. انسان دائمي فنا کېږي نه، یعنی دا چې په انسانانو کې چې څوک یا په نقل کې کمال ته رسېدلي دي، یا په نقل کې ورداخل سوي دي، یا په عقل کې رسېدلي دي، بل اتفاق دا خبره ثابته ده چې تر مرګ وروسته ژوند شته، په دې کې څوک شک نه کوي. نو دا چې دا خبره ثابته ده، دا خبره هم بل اتفاق ثابته ده چې په دنیا کې د ابد دپاره انسان پاتېږي نه، نه در اوسه پاته سوی دی، زرګونه کلونه تیر سوي دي، نه یو فیلسوف پاته سوی دی، نه یو باچا پاته سوی دی، او نه یو طبیب پاته سوی دی. په دنیا کې چې هر څومره پوهه ذکاوت یې پیدا کړی دی، بیا هم مرګ ورباندې راغلی دی. چې هر څومره په طبابت او ډاکټرۍ کې مخته تللی دی، بیا هم مرګ ورباندې راغلی دی. چې هر څومره په بزرګي او الله ته په نږدېوالي کې تللی دی، بیا هم مرګ ورباندې راغلی دی. او چار څومره په زور او واک او قدرت او بادشاهي کې مخته تللی دی، بیا هم مرګ ورباندې راغلی دی. بقا نشته، دا خبره هم یقیني ده. او دا خبره هم یقیني ده چې تر مرګ وروسته ژوند هلته بیا پناه نشته، اتمن به وي د ابد دپاره. بیا داسې مرګ نه راځي چې څوک وفات سو بیا د هغه وروسته ژوند رالی هغه بیا پانې کېږي نه. اوس نو دلته د انسان لپاره د ګټې فیصله پکار ده. انسان خو ټول عمر د ګټې سخت شوقي وي، د ګټې فیصله انسان لره پکار ده چې آیا د دنیا دا موقت ژوند دا سموي او که هغه ابدي ژوند سموي. که چیرې یو انسان د ابدي ژوند د خرابولو لپاره دا موقت ژوند جوړ کړي او وای خیر دی دا موقت ژوند دې می جوړ سي، تر مرګ وروسته که بیا ماته ژوند رالی هغه دې خراب سي پروا نه کوي، دا به سخته تاواني فیصله انسان ته ځان ته کړي. او که یو څوک وایي چې زه دغه موقت ژوند د دې پروا نه لرم، که ستړی و ستړی به وي، که هوسا و هوسا به وي، که نیم ستړی نیم هوسا و، خیر دی هر څه چې تیرېدل خو تیر به سي. ما لره پکار دا ده چې دائمي ژوند جوړ کړم چې هلته بیا مرګ نه راځي، او هلته که ستړیا راله بیا هوسایي نه راځي. نو دا کس به صحیح فیصله کړي.
کتاسو په دنیا کې یو مثال ورته وایست یو سړی چې د خپل کور د خپل وطن ورکس ولار سلی یو مملکت ته یا یو لیر شار ته حال ته غواړي چې خواري وکي مزدوري وکي پیسې وګټي نو دا کس څنګه کی دا کس الته داسې ژوند کی کې شکالیا غوستي کې بد کالیا غوستي وای پروا نه کی نو دا خو زه څو شپې مسافر دلې وسېږم مال را په کار دا د چوڅه وګټم او یو سم په خپل کور کې د خپل قربانو سره په آرامي او هوسایي او په عزت وخرم حال ته دا کس د دې پروا نه لري چې زه په څنګه کوټه کې وسېږم حال ته د دې پروا نه لري چې زه بد خواب سوم ستړی سوم لږ کار مې وکړي ډېر کار مې وکړي بلکې کوشش دا کی وای کور را صفات دي وطن را صفات دي ژوند را صفات دي چې څومره توان وي هغومره ځان ستړی کوي خو یو څه لاسته راوړي د دې دپاره چې دا ایمي ژوند جوړ کړي دا د کور اصلي ژوند جوړ کړي نو د دنیا ژوند هم هو به هو کټ مټ دغسې دی دا خلک دلته راغلي دي د خواري او مزدوري لپاره نو که د چا عقل او فکر کار کی په کار دا ده چې څومره ځان ستړی کولی سي ستړی کړي خو یو څه وګټي دا د دې چې ژوند مقصود ونه ګڼي او که چیرې څوک په خواري او مزدوري او پیسو ګټلو پسې یو لیرې وطن ته تللي هلته چې څه ګټي هلته ژوند په جوړوي د دې پروا نه وي ورسره چې زه بیا کور ته ځم خالي لاس سم او دا د بل وطن دی پردی وطن دی موقت وطن دی سبا مو په زوره پسې اخلي او دای چوڅه پیدا کی الته په ځان مصرفي او الته د بل په وطن کې مختلف سامانونه او شان دانی سي خلک به د دې په اړه څه وایي وای دا لیونی دی نو کچیر یو څوک په دنیا کې 50 کال ژوند لري یا 10 کال ژوند لري یا 20 کال ژوند لري او دای کور د 200 کلونو جوړي او دای د اخرت د ژوند پروا نه لري بلکه د دنیا ژوند د سم سي د دنیا اسباب دي برابر سي د دنیا ژوند دي مستريح سي اخرت چې هر څنګه و د لیونتوب دي نو دلته په دې آیت کریمه کې الله تبارک وتعالى فرمایي وای کم کسان چې دین په دې ویره پرېږدي چې زما به د دنیا ژوند خراب سي کله چې کاروبار او معامله کوي دین شاته کې د الله حکم شاته کی درواغ او غلا او کی خیانت او کی په دی بیره چې پیسې به ملر سي بیا به ژوند ترخ سي یو سړی چې په کاروبار کې درواغ او خیانت کی د څه لپاره چې پیسې وګټي پیسې څه بکی چې دنیا ژوند به سم سي دا یې مقصد وي نو دا کس هم څه وکړل دین یې شاته کی دنیا یې را مخ ته کړل نو هغه کس چې دا هغه سره د ښه ژوند وعده سوي وي چې ستا دایمي ژوند ابدی ژوند بشوی او دا چې د د سره کم شی وعده سو هغه هم خامخا ورسیږي دا کس بشوی او کب هغه کس شوی چې د دنیا ژوند اختیار کی او د آخرت دائمی ژوند ته شاور وګرځي کم کس بشي الله عز وجل په دې آیت کریمه کې داسې پوښتنه کوي مقصد دا دی چې خلک متوجی سي چې هغه کس چې د دائمی ژوند په فکر کې سي هغه ډیر ښه دی تر هغه کس چې د دنیا یو څو شپې ژوند اختیار کی خدای می ژوند پریشت راځو د آیات ترجمه ته افمن وعدناه وعدا حسنا افمن آیا فسحغ څوک وعدناه چې موږ وعده ور سره کړی وعدا حسنا نیک وعده مو ور سره کړی آیا هغه څوک چې موږ داسې وعده ور سره کړی چې تا ته جنت درکو ش ژوند درکو دایمي خور ژوند درکو فهو لاقيه او دغه کس یقینا وسجدون کی دی وعده ته هم وی اس نه چې د درواغ وعده وی رښتیا به دا وعده ورسیږي رښتیا به دا شی لاس ته راوړي کمن لکه هغه څوک داسې دی متعناه چې موږ سامان ور کړی وی دته متاع الحیات الدنیا سامان د دنیا د سامان د ژوند د دنیا دا دوه سره برابر دی آیا هغه څوک چ الله ور سره وعده وکړل چې اسما بندا درته جنت تر کوم ش ژوند در کوم رښتیا در کوم دا کس او هغه کس چې د الله مخالفت شروع کړي د دنیا ژوند اختیار کړي او الله د عذاب وعده وسره کړي دا دوه سره برابر دي ثم ورسته هو دا کس چې د دنیا ژوند یې اختیار کړي یوم القیامت په ورځ د قیامت من المحضرین د نیول سو کسانو څخه وي گرفتاریږي حساب ورسره کیږي عذاب ورکول کیږي آیا دا دوه سره برابر دي یا هیڅ کله نه
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون فدنيا كي خلق دين پريش دي دي تلش غورو پكر پكار دي خلق چه دين پريش دي دا الله احكام پريش دي نو چكي دا شيطان بندگان جوڑي جي الله ورتا فرمائي چه حق دين ومنا الله ورتا فرمائي چه دا اسلام دا دين اساسات ومنا د اسلام د دین چې کوم احکام دي دا ومنه او کوم څه چې شیطان درته وایي هغه پرېږده. ای انسان، شیطان ستا لپاره دشمن دی. که انسان دا خبره ومني دا کس څوک دی؟ د الله بنده دی. او د بل اړخه شیطان بیا وایي چې ای انسانه د الله بندګي پرېږده، یا خو بالکل د الله بنده مه جوړېږه، یا که د الله بنده جوړېږه تش په نامه د الله بنده جوړ سه، د لمانځه پروا مه لره، د روژې پروا مه لره، د تقوا پروا مه لره، د حرام و د حلال مال پروا مه لره، او د خلکو د حقوقو پروا مه لره، د الله پر مخلوق د ظلم کولو نه کولو پروا مه لره. یو کس ورته ووایي چې د شیطان په کولو کې دا د شیطان بنده شو، هغه د الله بنده شو، دا د شیطان بنده شو. په دې آیت کریمه کې الله تبارک وتعالی فرمایي وایي د قیامت ورځ چې راشي دا د شیطان بندگان به جلا شي. د شیطان بندگان خو هم دوه رقم دي، یو رقم هغه دی چې بیخي د الله بندګي پرې ایښه ده، سوچ پوچ کوپار دی. یو بیا هغه بندگان دي چې تش په نامه د الله بندگان دي خو په حقیقت کې د شیطان بنده دي. الله ورته وایي لمونځ وکړه دی وایي نه کوم، الله وایي د چا حق مه خوره دی وایي خورم، الله وایي پر چا ظلم مه کوه دی وایي کوم. الله عز وجل ورته فرمایي چې د الله د مخلوق سره ښه سلوک کوه دی وایي بد سلوک کوم، الله ورته وایي د قرآن تلاوت کوه دی وایي نه کوم، الله ورته فرمایي چې لمونځ کوه دی وایي نه کوم. دا کسان خو نوم په خوله وایي زه مسلمان یم، په حقیقت کې خو دا د شیطان بنده دی. دا کسان به راجمع شي د قیامت په ورځ باندې، به د الله د لورې اواز ورته وشي وایي ښه ای انسانانو، تاسو خو د شیطان بندگان واست. هغه شیطانان چې تاسو بندگی کول هغه چیرې دي؟ رایې ولی نو بیا به وکتل سي شیطانان به راوستل سي. انسانانو ته به وویل سي چې دا ستاسو معبودان وه، تاسو د دغه شیطانانو بندگی کول، اوس چې دغه شیطانان تاسو خلاص کړي. او شیطانان به ورته ووایي چې یا الله، رښتیا هم موږ دوی ګمراه کړي وه، مګر خو حقیقت دا دی موږ دوی داسې ګمراه کړي وه لکه موږ چې ګمراه شوي وو. یعنی دا موږ خو په خپل رضا باندې ګمراه شوي یو، چا زور نه دی راباندې کړی. دوی چې موږ ګمراهان کول هم داسې په رضا باندې ګمراهان شول، داسې نه چې اوس موږ په دوی پسې سوټۍ راخیستې یو په زور مو ګمراهان کړل. یا الله دوی ملامت دي، موږ د دوی سره هیڅ زور و ظلم نه دی کړی. بل ځای آیات کریمه کې راځي چې دا شیطانان به ورته وایي موږ هیڅ دلیل پر دوی باندې نه درلودی، دوی خود به خوده کافران شوه، خود به خوده زموږ بندگان شوه. دا قصه به پیښیږي. بیا به دوی ته وویل سي چې ونیسئ نو ولې چپه خوله پاته یاست، خپلو خدایانو ته ووایاست چې تاسو خلاص کړي. دوی به ووایي وایي د مجبوریت ته به آواز ورته وکړي چې ای شیطانانو تاسو موږ خلاص کړي. هغه به د دوی خبره چې اوري، هغه د قیامت ورځ ده، هغسې ورځ ده چې د انبیاءو علیهم السلام د الله په دربار کې ولاړ دي او د خبرو کولو جرأت نه سي کولی، نو د دې کافرانو شیطانانو به څه حال وي. دا خبر الله په دې آیت کریمه کې را نقلی، ما او تا اوس په دنیا کې لا خبرې یې چې بیا به د قیامت په ورځ دغسې درېږې، هلته به بیا شی په لاس نه درځي. ته خبر سه، اوس ته د عقل او د فکر څخه کار واخله. راځو د آیات ترجمې ته. ویوم هغه ورځ یاد که یونادي چې اواز به وسي همدې ته، داسې اواز به وسي، فیقول فس و به ویل سي اين شرکائي چیرې دي هغه زما شریکان، الذين هغه شریکان کنتم تزعمون چې تاسو یې ګمان کاوه، تاسو زما سره شریکان جوړ کړي وه، تاسو زما د شریکانو ګمان ورباندې کاوه. الله د لورې به ورته وویل سي رایې ولې. قال الذين حق عليهم، قال وبه وایي الذين هغه کسان حق چې ثابت سوی وي عليهم پر دوی باندې، القول قول د عذاب، وعده د عذاب ورباندې ثابت وي، عذاب ورته تائید وي، تثبیت وي. دا کسان به څوک دي؟ دا شیطانان دي. داسې به وایي هؤلاء دغه کسان چې دي، الذين هغه کسان دي اغوینا چې موږ ګمراهان کړي وه. دا شیطانان به راشي وبه وایي ربنا هؤلاء الذين اغوینا، یا الله ای زموږ ربه، رښتیا هم دا هغه کسان دي چې موږ ګمراهان کړي وه.
دیز مش خبره منل یو یا الله ستا خبره نه منل مگر خبره داسې ده اغه وینا هم مش دی گمراهان کړي و کما اغه وینا لکه مش چې گمراهان سوي یو مش خو په خود رضای گمراهان سوي یو دی هم داسې په خود رضای گمراهان سوي دی هیڅ جبر و زور و ظلم ور باندې سوي نه دی تبرأنا الیک یا الله مش دی تا ته در سپارلې دي مش د دې سبي زار تبرأنا مش خپل بیزاری وړاندې کوو الیک و تا ته مش ځینې بیزاری یو مش هیڅ نه وسره کوو ما کانو نو دی ایانا موږ لره یعبدون عبادت یې نه کوه یا الله دې موږ عبادت نه کوه موږ ځینې بیزار یو موږ دې خلاصولی نه شو بیا به د بل اړخ څخه دوی ته مخ راواړول شي و دې بدبختو کافرانو بدبختو ګناهګارانو ته داسې به ورته وویل شي وقیل ادعو وبه ویل شي چې وبولی شرکاءکم شریکان خپل وقیل وبه ویل شي ادعو وبلی اواز وروکې دا شیطانان مورا او غواړي چې تاسو خلاص کی شرکاءکم شریکان خپل دی خوبونو سخت تر سام او تر تاثیر لاندې وار خطاب وي د ناچاری بچو کی فدعوهم اواز به ورته وکي فلم یستجیبو هغه به هیڅ د دې خبرې ته جواب نه وایي لهم دی لره فلم یستجیبو لهم پس هیڅ جواب نه وایي هغه شیطانان لهم دی لره بیخي به خبره پر غوږ لاندې نیسي ورأوا العذاب او دی بوویني عذاب پخپلو سترګو لو انهم کاش کی دی کانو و یحتتون پر هدایت وای و یوم ها غور زیات ک یونادی چ आवाज به وسی هم دیتا فیقول او بو ویلسی ماذا عجبتم المرسلین تاسو رسولان ته څه جواب ویلیو بیا به دی ته आवाज وسی و رسولان ته مو څه جواب ویلی و رسولان خو تاسو ته دین راوړی و حق دین ای راوړی ټول احکام ای درته شو دلی و تاسو څه وکړل فعمیت پس رندوالی براسی علیهم پر دی بانی الانباء و خبرونا طول خبرونا طول بیانونا با اربانی رانده سی یعنی دا چه تک طور تیاره با اربانی راسی بی جواب و پات سی ایس با ویالی نسی یوم ایزین پا داغ و رز باندی فهم پس دی لا یتساءلون یو دبل با پشتنی نسرکی یو دبل با سوال نسرکی او خبر دادا چه دا کارونه که چا کړی وی او اوس ژوندی وی اوس دا وخت د چارې دی کولی سي چې په دغه ژوند کې توبه وباسي څوک دا فکر کوي چې داسې کارونه خو ما کړي دي نو زه خلاصېږم نه اوس هم د خلاصون لاره درته شته فاما من تابه پس هغه څوک چې توبه وباسي وامن ایمان راوړي وعمل صالحا او عمل د نیکو وکړي فعسا نږدې دی اندا یکونه چې سي دغه کس من المفلحین د خلاصو کسانو څخه دي سي خلاص دي سي او حقیقت دا دی و ربک رب ستا چه دی یخلق و پیدا کی ما هر حقا چه شا او چه خوشه سی نو تا چی جان تا معبود تاکی جان تا حقیقی ناصر تاکی الله ناصر و تاکا الله معبود و تاکا الله حقا ذات تی چه پر دنیا او ما پی های قدرت تی تر مرگ و رست چه بیا جوندن دی پر آغا تمام و شیانو قدرت تی ستا رب دست ذات تی یخلق ما شا پیدا کی هر هغه شی چې خوښ شي شیطانان هم داسې کولای شي یا او ويختار او مختار کی احکام د ژوندانه لپاره ته چې ژوند کوي پر کومه طریقه یې کوي د شیطان پر طریقه که د الله پر طریقه یا د الله پر طریقه به کوي د دې صلاحیت د الله سره ورسره دی وربک یخلق ما یشاء الله پیدا کېدل د هر هغه شی کی چې خوښ ایسی و یختار او مختار کېدل د احکام استاد ژوندانه الله کی شیطان چې کم احکام در ټاکري دا غي صلاحیت نه لري دا یو تفسیر دی بل تفسیر دا دی چې د جی و یختار سخه تکوینی فضیلت مراد دی الله هغه ذات چې هر شی پیدا کی او په تکوینی ډول سره جن شان ته فضیلت ورکی جن ما تحتی د مثال پر ډول و اسمانونه دي تر ټولو الول رتبه اسمان اوم جوړ کړی دي سره د دې چې د ټولو ماده یو ده ولی د الله قدرت دی د الله خوښه ده بیا یې دوهم اسمان کړی دي بیا یې دریم بیا څلرم بیا یې پنځم بیا یې شپږم بیا یې اوم الله تبارک و تعالی په انسانانو کې انبیا د لوړ مقام فضیلت والا پیدا کړی دي ولی د الله خوښه ده صلاحیت ته الله دی الله عز وجل په ټولو انسانانو کې بیا تر انبیا وروسته صحابه دا بهترین افضل خلق نومولی دي ولی د الله خوښه ده د دې صلاحیت ته الله دی او په صحابه کې خلفای راشدین د لوړ مقام والا فضیلت والا پیدا کړی دي مختار کړی دي ولی د الله خوښه ده دا صلاحیت ته الله دی
نو پدی کی تنبیه دی دیتہ دا یو تفسیر لیکلی دی وای په دنیا کی کسړی کم فضیلت پیدا کی نو دی چې د خپل فضیلت او عزت د خپل کمال او د خپل پوهې او زکاوت او علم او کمالات نه بولی دا د الله فیصله ده چې یو څوک داسې مقام والا جوړ کی چې هغه افضل وي یو څوک داسې مقام والا جوړ کی چې هغه افضل نه وي دا فیصله ده الله ده انسان په خپل کار په خپلو خبرو په خپل کسب په خپل کمال په خپل علم او پوهه دا ولور مقام ته رسیدلی نشي دا د الله فیصله ده الله عز وجل څوک لوړ مقام والا پیدا کی څوک متوسط څوک ادنا دا د الله فیصله ده وربک یخلق ما یشاء ویختار الله هر هغه شی پیدا کی چې خوښ شي او فضیلت ولا هغه شی جوړی چې خوښ شي او بدون فضیلت هغه شی جوړی چې خوښ شي ما کان نستلهم دیلر الخيرت اختیار اختیار د شوالی او د بدوالی او د جوړوالی او د ناجوړوالی صلاحیت د دې د پاره نس سبحان الله پاک د الله لره وتعالى او چتی بلندی عما د هغه شیانو څخه یو شریکون چې دی الله لره شریکان ثابتی الله او چتی تر هغه څخه پاک دی تر هغه څخه چې دی الله ته شریکان ثابتی یعنی الله لره هیڅ شریک نشته وربک رب ستا چې دی یعلم کوهی شما په هغه شیانو باندې توکین نو چې پټی صدورهم پسینو کې خپل او وما په هغه شیانو باندې یعلنون چې دی اشکار کی څه چې انسانان ښکاره کوي څه چې انسانان پټوي پر ټولو باندې الله عالم دی وهو د الله چې دی الله الله دی لا اله نست لایق د عبادت الا خو بیاسته هو دغه یو الله دی له دغه الله لر الحمد ثنا د کامل ثنا فی الاولی والاخره په دنیا او په عقبه کې یعنی د اوله تر اخره د ازله تر ابده اوله دی الله لر الحکم حکم او صلاحیت دی او د تمام امور د دنیا د کیدلو او نه کیدلو فیصله د الله سره ده و الیه او د الله لره ترجعون رجوع کول کیږي د ټولو ستاسو د ټولو رجوع و الله ته کیږي بل یو محسوس دلیل الله فرمای چې پستور ګولې دل کیږي الله عز وجل فرمای قل تورتو ای حبیبا ارایتم ایا تاسو خبر را کی ان جعل الله کو غرزی الله عز وجل علیکم پر تاسو بنی الليل شپا سرمدا همیشه الی یوم القیامت تر ورځ تر قیامت کچیر الله ورځ نرا ولی د شپا تر ورځ تر قیامت وجدا کی من اله څوک دی خدای غیر الله ما سوا د الله څخه یاتیکم چراتل و تاسو ته وکي بیغدیا ان پروشنای سره ک الله دوامدار د شپا در باندې شپا وګرزی او بیا هیڅ کله ورځ رانس یو څوک ستا یو بل معبود ستا یو بل خدای ستا چې د شپه دی سهار کې یا هیڅ کله نه یعنی شپه سهار کول خلاصه کې یو د کی کای مخ کې سهار کولای نسی دا د دنیا دا مغرور قوتونه بدماش قوتونه چې اوستا دا کمزوري او بے صلاحیت خلق دي ولی د دې صلاحیت پر دې باندې معلومیږي نن مر پر څو بجې باندې راخیږي المر پر شپارس بالا پنځه بجې باندې د المر شروق دی تدې تو واچ پر پنځه لس بالا پنځه یې راوخې جوړي زی دا تمام قوتونه مو سره برابر کی هیڅ کله نشي کولای ورته وای چې دوی د کې وزن ډوا نشي کولای سپېدې چې نن پر څو باندې وې پر هغو د کې کو باندې نه بلکې دوی د کې ورته مخ کې سار کی د دنیا دا مغرور قوتونه چې ارڅ سره جمع سی یو د دقیقه مخ کې سار کولای نشي دا بد د پاره خو نشي وړلای چې نشي وړلای الله عز وجل فرمای وای ک تر قیامت دا شپه در باندې شپه کم تر قیامت مو د ورځې څخه محروم کم یو څوک ستا چې پر تاسو روشنایی راولي افلا تسمعون آیا فسدی اوریدل نشي کولای قل تو ورته وای ای حبیبا ارایتم ایا تاسو ویني ان جعل الله کچیر وګرځي الله پاک علیکم پر تاسو باندې النهار اور سرمدا د همیشه د پاره الی یوم القیامت تر ورځې تر قیامت پورې من اله څوک دی خدای غیر الله ما سوا د الله څخه یاتیکم چراتل وکي و تاسو ته بلیلن په شپه باندې تسکنون چې تاسو و وسېږي په دې شپه کې افلا تفسرون ایا فستاسو لیدل نه کوي تاسو ویني نه کچیر الله عز وجل پر تاسو باندې دوامدار ورځ کې شپه د سکون او د آرام لپاره راسی نه بیا یو څوک ستا چې پر تاسو شپه راولي یا هیڅ کله نه ومن رحمته د رحمت صد الله
دا خبره ده جعل چې ګرځولې ده لکم تاسو لره الليل شپه او النهار ورځ لتسكنوا چې تاسو سکونت وکي فيه پدې شپه کې ولتبتغوا چې تاسو طلب کی من فضله د فضل څخه د الله یعنی رزق په ورځ کې ولعل د پاره د دې چې کوم تاسو تشکرون تاسو شکر ادا کی او یوم هغه ورځ هم یاد کا یونادی چې आवाज وسی هم دیته و دغه بدبختانو کافرانو گمراهانو ته داسې आवाज وسی فیقول هو ویلسی اين شرکائی الذین چیرې دې هغه شریکان زما کنتم تزعمون چې تاسو یې ګمان کاوه الله زما شریکان خو نه دي خو تاسو ګمان د شریکان ور باندې کاوه وای دا بیا یو بله صحنه ده بیا به دوی منکران سي بعضې به دا وایي چې یا موږ د بتانو عبادت نه دی کړی موږ د شیطانانو بندګي نه ده کړې الله عز وجل به د انسانانو د جنس شاهدان ور باندې تیر کړي هر امت ته څخه به یو شاهد راسي هغه به د هغه امت نبی وي او بیا به لاسونو پښې ور باندې شاهدي ادا کړي و نزانا موږ به راوباسو من کل امت د هر امت څخه شهیدا یو شاهد چې هغه به د هغه امت نبی وي شاهدي به ور باندې ادا کړي کله چې پر دې شاهدي ادا سول بیا به نو دوی ته وویل شي چې تاسو پر کومه لار روان واست ستاسو د باطلې لارې لپاره یو ثبوت راوړئ فقلنا پس موږ به ووایو دوی ته هاتو برهانکم راوړئ دلیل خپل فعلمو پس دوی به پوه سي چې ان الحق لله یقینا حق خاص الله لره دی واغدل ورک به سي عنهم د دوی څخه ما هغه څه کانو چې ودوی یفترون دوی د ځانه جوړول سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.